السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی استاد سرور استاد سمر گری گلزار علم خان جی مونگا مائک راغوس جی دا وید فاروق دا دوی ډیر زیات شکریہ ادا کوم چې مونږ ته دوی دا میک راو رسولو زه اوس په وخت کې تاسو سره زه بغیر مائک خبرې کوم او دا مائک چې کوم دی دا مونږ اوس کولاو کیمرامین چې دا پکې تاسو زوم کې جی دا دی دا پته دا دی زین مونږ دا راغوس لري دا فون نمبر دی او پرایس هم پیلی کلی دی خو اوس چې کوم دی دا مائک مونږ کولاو بسم الله الرحمن الرحیم जी ये है उनका हिदायत जो है ब्यूटत देवा सारा दा मैक चिकम दीदा मोबाइल का लगी और दा चिकम दीदा द डी एस एल आर द कैमरे दी जी ये माइक जो है हमें मिल गया है नवीद साहब और फारूक साहब का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमको ये माइक भिजवाया है। अभी मैं और दोस्तों को सो भी कहूँगा, ज़्यादातर लोग कहते हैं कि हम डिलीवरी चीज़ जो है वो हम मंगवाते हैं तो उसमें धोखा होता है, हमने ये चीज़ मंगवाया है। जी मैं नाल मुंगदा माइक चिकम दे दा मुंगरो गुस्सो दा हाने वालना चुनके लावर न लर दे दा मुंग ता पाँच दिन बस मुंग ता डिलीवरी हुआ दा जो उस्ताद सर कम खबर कोम आगा दादी माइक ते अवल नजता सर बगैर माइक बांधे लग गया हूँ और उस दादी माइक आवाज़ दे تاسو کتی شه سمر خپل صفه आवाज مزیدار کچری تاسو هم کله هم مایک راغواړي نو د دوی کسانو نه راغواړي حنیوال نوید او فاروق صاحب کم نوید فاروق صاحب چې کم دی دوی ډیر خ ډیلیوري کوي تاسو او کتل تاسو په مخ کې مونږه غا ارسه کولو کړل هدایت هم مونږ ته را لګلو نو هغه هم مونږ تاسو ته وویل دې کې شکریا هم ادا کړی دا د موبایل سیټینګ چې کم دی هغه هم پکې خولي کس قسمه داسې مسئله وي نو هغه تاسو ته پدې کې خولي چې تاسو موږ سره پدې باندې دغه کولی شي رابطه کولی شي هغه نمبر هم موجود دی د یار سو کوم چې او بل الن کې چې څوک هم دا مایک راغواړي نو دوی په دغه سکرین باندې به تاسو ته نمبر ښکاري زر ته زر دی ته آرډر وکړي او دا مایک چې کم دی دا تاسو راغواړي ډیر ښه مایک دی تاسو ګوري کیمرامین صاحب داسې لګل لري لاړ شه چې موږ مینوالو ته دا وایس چې ګوره زما کیمرامین چې کم دی مانه څومره لري دی او تار هم نشه دا مایک دی او ګوره دا آواز څنګه ښکلی صفا راځي تاسو کتی شي چونکہ دا مائک چې کوم را غوسري دا د خانېوال نه دی هغه په اردو ژبه باندې پوهیږي نو مې ان بھائی کا نوید فاروق بھائی کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہم کو مائک بھجوایا ہے ہمیں بہت اچھا لگا اور یہ وائس بھی بہت اچھی ہے جو لوگ بھی مائک منگوانا چاہتا ہے تو یہ بندے بہت ٹھیک ہے یہ فراڈ نہیں کرتا لائن آپ ان سے منگوا سکتے ہیں ان کا جو نمبر ہے وہ اسکرین پہ چلے گا ان سے آپ رابطہ کریں اور مائک منگوا سکتے ہیں ہم نوید فاروق بھائی کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہے کہ انہوں نے ہم کو صحیح سلامت یہ مائک بھجوایا ہے آپ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے مینا والو اس غواڑ میں اجازت پلو اللہ سپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ